ګوره چې کله موبایل اخلي که د مرګري نه الی که د برور نه الی که دکان نه الی که مارکیټ نه الی دا یو شی پکې ضرور چک کوئ. سبا به بیا تاسو ته دا مسله نه جوړیږي. وړوکی غوندې شیز دی وړوکی کوډ دی دا چک کوئ تاسو ته موبایل کې سبا دا مسله نه چې موبایل مې بند شو موبایل کې دا مسله راغله موبایل پردی او موبایل دغه چلو دا سری دا چې دی آیمي کوډ دی دا چې تاسو موبایل د کم ځای نه ملئ که تاسو چې ډبي بند دی کنه هغه هم تاسو چک کوئ او دا به څنګه چک کوئ په کور کې په خپله چک کوئ اوس یې چک کوئ اوس زما دا ویډیو ګورئ ورسره که سره موبایل بل وي هغې کې ډایرکټ چک کوئ په خپله چک کوئ د کور موبایل هم چک کوئ چې ستاسو د موبایل آیمي خو نه ده چینج شوي آیمي چې چینج شوي هغې کې خطره څه وي دا د غلا موبایل یا چې دی چا نه راوالی موبایل وي پی ټي اے پاکستان ټیلی کمیونیکیشن اتارټي نه چې دی دا موبایل بلاک وي خو دی د آیمي دا کوډ چینج شوي خدا به تاسو څنګه معلوموي زر ته پوره دا طریقه خیم خو دا ویډیو اخره پورې ګورئ ورسره ټیک شو دې لپاره به تاسو راشئ ډایل ته دلته به تاسو ډایل کې سټار هیش 06 هیش دا تاسو ډایل کړئ تاسو آیمي راغله تاسو آیمي چک چې زما دا آیمي ده ټیک شو دا څه سره چک او درته طریقه خیم تاسو آیمي راغله اوس به تاسو څنګه چک کوئ چې دا صحیح ده که غلطه ده ټیک شو دا به څنګه چک کوئ دا تاسو راغله تاسو کوډ دغه کو تاسو ډبل سیم نو ډبل براسي او که سنگل سیم نو سنگل براسي آیمي 1 آیمي 2 دا زما ډبل سیم دی نو دا راغله فار ایگزامپل تاسو دا کوډ ځان سره دغه کو چې لکه اخر کې 809 دی او دلته چې دی 817 دی خا اوس به تاسو څنګه معلومه چې دا اوریجنل کې دي سي دې لپاره به تاسو بیا راشئ خپل موبایل سیټینګ ته چې تاسو راغی دلته به تاسو ولیکئ IMEI آیمي تاسو سیټینګ دلته ولیکئ دلته تاسو ته هغه آیمي راغی آیمي سیم سلاټ 1 سیم سلاټ 2 دلته به هغه چک کوي چې مار دل چې ګوره یو اوس 809 او بلو 817 خا دا ټیک دی دا موبایل ټیک دی کله دی آیمي کې چینجز وو سیټینګ کې او په کوډ کې دوانو کې بدلو مطلب دا په کوډ هم تاسو معلوم کو هغه تاسو ځان سره ولیکو چې لکه دا دی بیا تاسو د موبایل سیټینګ راغی سیټینګ کې تاسو ته ولیکو دوانو موږ ته چې دوانو بدل دي سیوا دا یو کې چې اخر کې 817 راتل دی بلکې چې 819 سره پوښ دی موبایل دا آیمي چینج شوی دا ټیک شو دا اسانه طریقه و چې دی خپل مرګرو سره هم شیر کوي که تاسو په پوښي وي او تاسو دا ویډیو چې دی دغه سیټینګ تاسو چک کړی وي نو تاسو خپل مرګرو سره دا ویډیو چک کوئ خو یو خبره ده چې ربي سره تاسو موبایل والي تاسو شي دا خو نه وي دی مله د دې آیمي څنګه چک کوم بیا به تاسو چلو کوي عمدا کوډ به معلوم کوي او ربي سره نه وګورئ چې ربي سره چې کوم کوډ دی او دلته چې کوم کوډ دی دا یو رنګ دی او کنه نو بس تاسو موبایل ویریفای شو دا سباله بندې دی او بل څه دا نشي کنه اکثر آیمي چې چینج وي د دې پته نه لګي دا د شپې چې بلاک کې دي اکثر ما ته مرګرو ویل چې زموږ موبایلونه بلاک شي هغه د غریبانو کتلی نه چې لکه موږ بلاک موبایل اخیسته آیمي ورته چینج کړی نو دا خپل دا طریقه چې دا کومه مې راخو دا خپل اوسو کوي او ما دا ډنولي کې چې چاو کا ما دا ډنولي کې سره مهرباني شکریا خو احتیاط خبره ده دا بچا سره نه شیر کوي دا کوډ دا بچا ته نه خي دا بچا ته دا څنګه چې پکچر وخت کې چې دا مسلې به